بده مرغه د هوا د سړېدو سیلابونو اور لګېدنې او د ګاز نیولو له امله د مرغومي له شلمې څخه تر اوسه د هېواد په څلرویشت ولایتونو کې 1,55 کسان شهیدان او 22 کسان ټپیان شوي دي. د مرستندویه هیوادونو او د ملګرو ملتونو له دفترونو څخه غواړو تر څو په دغه وضعیت کې د طبعي پیښو له امله زیانمنو او د بېوزله خلکو لپاره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړو. ماشومان مې دیخ دل اسه یو جمعه کې مشه بل هفته کې راته مرشد د ماشومان مې مرشور او نو چې لرم نه د خدای له بخاري کور کې لر دغه تنور ګرمه و ټول شپه دغه تنار باندې ماشومان دا او دا بریستنده ده.